السلام علیکم ملکان و خیبر آبری سیاتون و طبیعتون و خدی نو سنج دا ستپت دا منگرا غلیو سیده پا سلطان پسی نئی ایکس تی سلطان اور پا نور سنشم ویلی خدا سی پیجا نئی دا غرا تعریف محتاج نده او زکا محتاج نده چه اغلا که پا خپل وقت که دیر تیر تیر خخ کارون کلی خخ اقدامات شد کلی پا خپل وقت که نو منګر اغل په سلطان بسی ملاقات لا غلو کېشن نه لګلو په دې لوکیشن و تر اغل جوړه ما د ښکاری کې چې په دې دنګ بلډینګ کې دی بلډینګ نه دنګ بل ټاور دی شیخ سره چې سلطان هغه ټاور ته موږ وکې جو ډېر خون به وکي سمجھره او تاسو ته بزره ایکسټر سلطان قجیر محترم شکل خیمه اتور کونه را تور کونه را تور کونه مزه تاسو ته خیمه چې تاسو تور کونه ویني چې تور کونه څنګه دی او څنګه نه دی صحیح ده کجب به جتی او ان شاء الله العزيز دا شیخ بیسرویل بابا کیم کو ولن دا شیخ بیسرویل امر نه کو زکه شیخ سار بون بس ایرپورټ ته راغله او زو ایرپورټ کې ولاړو من انتظارونه میکول او شیخ پرو دا ریډیو ټی دیا چو بل ټیم ورکو دی بلډینګ دا بخی جو سلطان بچا تا جو سلطان پیس وینې سی دا فاینلی تورکونه زجو تورکونه تورکونه کوم ما فلټر لګول له پدې کې بلک سپین نه جی تازه به پیدو کا کې گئی نو ور دا ډیر تور ټوله انسان نه سلطان بوس راو جی کنو سلطان زرا تو ہم سلطان بسنگ گئی سلطان بدی سی زرا دے مجرا خزا غندر ویر اس دے اور اس بچی بے شرم اب ابر بندی وی نی ولی سی کوئی زبے دا سو کھا مل کدا ما خبر بس صحیح انشاءاللہ تے جرا جو می ورز دا اور جو می ورز اپ کٹ کی لغڑ پر دی لغڑ ہو دگی جی صحیح دا نو سلطان نہ کچھ کچھ را کچھ جنو او شیخ دی دنګ شته لکه شیخه چې دا اوسه په خانه زمانه کې نه دا دنګ دنګ بلډینګان وې ټیک دا او دی بلډینګان ته لکه لفټ سیستم نه داخله په پړو خته او هغه برکت ته کمره اره کہنا کیا چاہتے ہو نو آیا تا به انټی سره په ویډیو کال خبري بیا کولې کنه سمجھ رہے ہو نه ودی کولې کیسا لگا میرا مذاق